جاہلیت کې امدا یو رسمو یو رواجو د اخترونو میاشت کې به واده نه کوي، شوال کې به نه کوي. د دې اصل مصدر اشاله ده او دا نقصان او یو شی ختمول او نقصانی کولو ته وایي. نه، حضور پاک رواجونه ختم کړي او دا ډېر رواجونه زمونږ ورې د دې ښځو د لاسه میدان ته راوتي. دا اکثر وایم یو د خدای او د رسول کتاب دی، یو د ښځو خپل کتاب دی. او زمونږ ښځې د نهې پر ورځ جامې چهارشنبې او د نهې جامې نینځي، وي دا سپېرې. د جمعې پر ورځ خو بلکل ښځې جامې نینځي، او جمعې پر ورځ که جامې وینځلې نو نقصان به پیښېږي. مې زمونږ طالبان خو ټول د جمعې پر ورځ چا ته نقصان پیښ نه شو. دا د ښځو رواج چې مړی وشي نو څلوېښت ورځو پورې جامې نینځي، دا وایي تبی راځي. دا ټول ګناه ده. او چې کوم ځای کې مړی ولمبئ هغې ته بیا شمې بلۍ وي، دلته هغه د مړي روح راځي. چې کوم مړی د هغه روح دې تختې له راځي، شمې بلو چې روح ته یې رڼئ. نو په لاره تیاره ده او دلته رڼا ده، څنګه راورسېد؟ دا ټول رواجونه دا ګناه ده. نو یو پکې د شوال په میاشت کې په دو اخترونو کې نکاح واده دا باغوی کو. نو حضور پاک د عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها سره نکاح د رکوټ اختر په میاشت کې وکړه چې دا رواج ختم شي. او بیا حضور پاک د عائشې بیبي وادم د رکوټ اختر په میاشت په شوال کې کړی دی چې رواج ختم شي. نو د رکوټ اختر په میاشت کې نکاح یا واده که څوک کوي او په دې نیت کوي چې زم دا پیغمبر مبارک تابعداري کوم چې دا رواج ختم شي، نو دا سنت دی او دا ډېر لوی اجر او ثواب لري. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سوئی وی زمانہ بختور خدا بلا نشتا، وی ډېره بختور وی خلک وی چې پر کوټ اختر کې نکاح واده سپیره دی. وی زمان نکاح واده دواړه پر کوټ اختر میاشت کې شوي دي او زمانه وی بختور خدا بلا کبا. وی زه هغه بختور خزم چې حضور پاک زما سینې ته ډډه والې و او زما په سینې خوا کې غیږ کې د هغه نڅا وتې ده. وی زه هغه بختوره ښځه یم چې زما کوټه کې د دواړو جهانو مبارک سردار دفن شوی دی. او وی زه هغه بختوره ښځه یم چې آخر وخت کې زما د حضور پاک مبارک لاړې خدای یو ځای کړی دی. زما سینې ته یې ډډه والې وه او دې کې زما رور راغی عبدالرحمن، هغه سره په لاس کې مسواک. نو رسول الله مبارک داسې په شوق ورته وکتل. نو زه پوه شم چې مسواک ته زړه کېږي، مې د الله رسوله مسواک ته شوق کېږي. پې سر مبارک یې وړخو نه، نو ما هغه راواغېسته، نو کلکو. نو ما په غاښونو کې پې چکونه ولګول، زور مې ورکړ، نرم مې که پوس مې که، نو حضور پاک له مې ورکړ. نو هغه داسې ښکلې مسواک ومږه، داسې ښکلې چې په جون کې دونه ښایسته مسواک چې ته نه ومږلي. نو بیا یې ماله راکړه. نو چې راکړه نو مې دا خو د حضور پاک د لاړو مبارکو لوند مسواک دی. نو ما زر په خپله خوله کې ووایم او لاړې مې تېرې کړې. وی زه څونه بختوره ښځه یم چې اخر وخت کې زما او د رسول الله مبارک لاړې خدای یو ځای کړي او واده او نکاح مې په شوال کې. یعنې هغه وخت کې جاهلیت زمانې هغه رواجونه بعضې خلکو به دا زړه نه اخېسته چې او خو دا خدا چل کېږي او دا خدا چل کېږي او دا خدا چل کېږي. نو یو ودونه د رکوټ اختر په میاشت کې ونکاح دا سنت شو چې دغه نیت دې پکې وي، ډېر لوی ثواب دی. نمبر 2 شپږ روژې په دې میاشت کې نیول دا ډېر لوی ثواب لري. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د رمضان روژې ونیولې د رکوټ اختر په میاشت کې شپږ روژې نورې ونیولې کان کصیام الدهر کله، دا د چول ک چټول عمر روزي نیولې څومره لوی ثواب.
علما لیکي وی 10 روزې د رمضان وي او شپږ دا شوې نو 300 شپې نو شپږ 10 نو دا یو نیکی بدل الله په لس ورکوي نو چې شپږ 10 په لسو کې ضرب ورکړي 360 ته جوړېږي دا میاشتې شو 360 د ټول کال ورځې خیر دا خاص علما خپل هغه وجه ویلې ده رسول الله مبارک خبره دا سیده چې وي شپږ روزې دي ونیولې روزه رمضان نه پس لکه چې ټول عمر دې روزې نیولې اوس ټول عمر روزې په یو روزه سړی څونه نفلي روزه چې یو ونیسي نو علما لیکي نبی علیہ السلام فرمایي حدیث ته مشکات کې شته چې د نفلي یوې روزې په برکت باندې الله پاک انسان د دوزخ نه دونه لرې کوي لکه د ځمکې اسمان منځ کې چې څومره فاصله ده دومره لکه د ځمکې اسمان منځ کې چې څومره فاصله نو چې ټول عمر روزې ونیسي څونه فایده شو یوه دویم رسول الله مبارک فرمایي وایي چې په دې حیواناتو کې یو مارغه دی قاغه ورته وایي او قاغه حیات الحیوان لیکلی دی چې د دې ډېر لوی ژوند دی د دې د زرو کالو پورې ژوند شته زر کاله ډېر شي نو وایي چې دا د خپل جالې نه بچي پالسي او پر شروع کی او تر مرګه پورې یو شان پر وي دانې او خوراک لدا کوزه نشي نو چې دې څومره پرو نو دومره به رب العالمین د یوې روزې په برکت د جهنم نه لري حضرت سفیان الثوری سفیان ابن سعید ثوری دوی محدث امیر المؤمنین فی الحدیث په حدیثو کې بادشاہ دی بادشاہ او د دې ټولو امام بخاری ترمذی ابو داود د دې ټولو په استادانو کې هغه خپل واقع په خپل وای په مکه مکرمه کې هغه زمانہ کې خودم را راشنو چې دا اوس کم راشته یو مسافر کس هغه سره می تعلق جوړ شو بس ما هغه یو ځای یو ځای بم طوافم کوم یو ځای بم ناشته کول یو ځای بم روټه خوراک کو داغه غریب سنو او سفیان ثوری خو لوی محدث دی صاحب څنګه محدث دی عبد الله ابن مبارک وی ما په خوب کې ولید عبد الله ابن مبارک امیر المؤمنین فی الحدیث دی دا حدیث و بادشاہ وی سفیان میں په خوب کې ولید د مرګ نه پس مې الله د سره سوکړل څه حال دی وی د رسول الله مبارک او داغه د صحابه په میاس کې ناشته هغه خواله خدای رسول او عجیبه یو امیر په خدای مهربانه کړ امیر هغه ورته سفیان ثوری صاحب زب تعالی روزانه یو جوړه جامې را لګم باچه او دا بل جوړه دی بس روزانه به یو نه به جوړه چی هغه زمانه جوړه آسان وي دا څه باندې ویل که زمونږ دا یو لنګ به و پرتوک په دې باندې یو به صدر د کمیس په دې تاو د درزی او د ټیلر د ګندلو ضرورت به پکې نو کله به خلکو کمیس مچو ولنګ به عموما نه چاو نو هغه امیر با سفیان ثوری صاحب له په کال کې 365 315 پیته جوړې را لېږلې 315 نو چې د به یو جوړنن واچولا او سار به دویمه اچولا نه غړومبه به خیراتی چاله ورکړه طالبانو کارم پکې جوړو 315 جوړې به په کال کې چولې امیر په خدای مهربانه کړو الله پزله کې واچي د بعد انسان پړه کې خدای واچي چې د نیک سړي سره مدد وکا او کیو سره مدد هغه سفیان ثوری وی د غیلک سره می تعلق دوستانه شو غری وی مې تیمارداري وکړه علاج ملا چې هغه وخت کې سو خدمت مې وکړه وی ما چې الک است بیمار او ژوند او مرد الله لاس کې دي سو وصیت وی چې بس وصیت مې داري چې ځکه لمر شم نو یو مال غسل راکړي خپل دویم دا دی چې ما دفن بکې نو ما به قبر ته هم تخکته کړي او دریم دا دی چې کله د ما د قبر نه خلک خواره شي نو ته به لږ نه ځې ته به د ما قبر ته لږ سات ناست دی
ګوره ډېر ګران کار دی دا مرګ نه دی دا ډېر ګران کار دی سړی چې د مرګ په لار یو ځل ور روان شو که نه نو مخکې ډېر زیات شپولونه دي او غنې دي او چکړې ښځه بچي مال دولت هر څه پاتې دي نو وی ماله به کینې به ولې به کینې وی ماله به فرشتې راځي او ما نه به تپوس کې رب دې څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق به تپوس کېږي او د دین اسلام متعلق تپوس به کېږي نو چې ته راته بار ناست دی نو زما به لږ یو پوټې انس پیدا شي چې د جوابونه به خدای پاک مهربانه شو ټیک مې ورکړي حضرت سفیان ثوری فرمایي چې دې غریب وفات شو چې وفات شو نو ما ولا غسل ورک دا مسئله یاد وساته غسل بهتر دا دی چې هر انسان له خپل بچي ورکي یا خپل لور ورکي سفیان ثوری رحمت الله علیه فرمایي غسل مې ورک کفن مې ولا ورک چې کفن مې ولا ورک لاړو قبرم ولو کنهستو جنازم په حرم مبارک کې وي دفنم خلق لال رخصت شو دې قبر سره خوا کې لکې ناستم در د وصیت دې زما مرګره دې مسافر دې وې دې درمیان کې زما سترګې ورلې وې سترګې ورلې هغه مسافر مرګره مړې هغه په خوب کینم او یو خشته باغ دې او یو چمن دې پاغه کې چکرې لګي ما وتوی الله سره سوکل وې سفیان بس تا ته مې سجت نشتا زکه زین او زه خدای پاک نیغ پنیغ جنت ته ورسول دا کم چمن او باغ چینه دا د جنت باغ او چمن وې ما دې په خوب کې د پوسو کې دا پس عمل سدي کړي چې الله دا دونه مهرباني در سره وکړه وې ما په خپل جون کې د رکوټ اختر په میاش کې د شوال په میاش کې شپږ روزې نه دي پرې خدا مې همیشه نیولې ما ته هم دقه ویلي چې دا د هغه شپږو روزو برکت دی په هغې مونږ تا بخو نیغ په نیغه د جنت ته لیږي نو دا شپږ روزې ونیسئ ښه حکمت پکې څه دی حکمت پکې دا دی چې د رمضان هغه دېرش خو به مونږ لازم وي هغه کله خو او که بدو مونږ به نیولې کم نه نیولې نو بیا به الله خفه کېده او ډېر لوی مجرمان به رانه جوړېده هغه به هم خامخا نیولې نو مونږ چې دا نیسو نو مونږ الله ته دا خبره ښکاره کوو الله هېڅ د هغه نه پټ نه دي خو د خپل سوچ مطابق یا الله تا را باندې هغه دېرش روزې یا یو کم دېرش فرض کړې وې او خو مونږ ونیولې تنګ پې نه د پې خوشحاله یم الله دغه روزې د رمضان تیرې شو د پې خوشحاله یم او د خوشحالېدو نښه مې دا ده چې یو شپږ دا د خیراتي نورې ورپسې نیسي که زه په هغې خوشحاله نوم دا به مې نه نیولې هغې باندې خوشحاله یم یو شپږ نور لکه مثلا یو سړی ته راولي مزدورۍ له او د هغه د 2 بجو پورې کاري او ته وایې چې یاره 2 بجو پورې کار وکړه خو دا مزدور غریب تنګ شوي نه مزدور درته څه وایي وایي زه نه یم تنګ 2 بجو پورې ستا ټیم و مې د لو کړه یو 2 غنټې راله زیاتي د الله په نامه کوم کار ته به په هغې به دونه نه خوشحاله لکه په دې چې څونه خوشحاله ولې مالک وایي د کې اخلاص ډېر زیات دې ستړی دی او بیا هم ماله کار کوي دقه رنګې رب العالمین چې ته دا شپږ روزې ونیسې نو الله به یو ګوره زما بنده که نه زما چې پې پورې وي قرض خو به خامخا دا د نورې ورپسې زیاتې نیسي نو الله پې ډېر خوشحاله نو انشاءالله العزیز څومره ملګري چې بیمار نه بعضې خو بیماران نو د شوال دا شپږ روزې ونیسي ښه انشاءالله وایي او زما دا بیان دا زنانه ته ورسوي زنانه په عبادت کې ډېرې زیاتې تکړه او چې هغې یې ونیسي ستاسو به هم ثواب وشي او د هغې به هم ثواب وشي اوس دا شپږ روزې په کومه طریقه نیول بهتر دی نو زموږ بعضې علما وایي پرله پسې ونیسه لیکن راجح قول دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم د صیام داودی صفت کړي د داود علیه السلام روزې به څنګه وي واوره دې ته روزې وایي یو ورځ به روزه وه یو ورځ به کوجه وه بیا به یو ورځ روزه وه په بل ورځ به کوجه وه بیا روزه بیا کوجه دا ګرانې مې
وجود هم پې مضبوط وي ځکه چې یو ورځ کوجه شي نو خوراک سړی خو طاقتمن شي او دا یو شان روجې ثاني او دا چې پکې وقفې کې دا لږ ګرانېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الله ته ډېرې خوښې روجې د داود علیه السلام روجې دي. کان یصوم یوما و یفطر یوما، یو ورځ به روجې نیولې او یو ورځ به روجه نه نیوله. نو بهتره دا ده چې دا شپږ په داسې انداز ونیسي چې نن دې روجۍ او سبا کوجه، بیا دې روجۍ او بیا دې کوجۍ، داسې ونیسي انشاءالله. او که په چا د رمضان روجې پاتې قضا پې پاتې نو که ډېر داسې په تکلیف کې او لږ ښه شوي نو یریږي چې هسې نه مړ نه شم نو بیا خو قضا ښه دي ادې مخکې. او که نه صحت بالکل برابر شوی دی نو هغه قضا خیر دی په بله میاشت کې بیا نیوي شي. دا شپږ روجې دي ونیسي مخکې، ځکه دا شپږ د شوال په بله میاشت کې هغه فضیلت نه لري. دا خو د شپږو روجو متعلق خبره شوه انشاءالله. ها شپږ روجې بل د ژوند او د مرګ هېڅ پته نه لګي. څنګه چې دغه مسافر ملګري وفات کېده نو په زړه کې یو یاره وه، ځکه اوس سفیان ثوری ته ما ته به د قبر خوا کې کښېنې نو زړه کې د مرګ په وخت کې مرګ خو نه دی معلوم، خو هر وخت کې په دې خپل زړه کې یو یاره راوستل پکار، په دې خپل زړه کې یو هیبت او یو یاره راوستل پکار. د دې متعلق یو حدیث کې راځي نبی علیہ السلام مبارک د یو صحابي تپوس تله چې ورغې نو هغه د مرګ په جاله کې وغري. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تپوس وکړ کیف تجدک، ځان څنګه مونې دې وخت کې څه حال دی؟ او ورته څه وایي؟ وی د الله رسوله دې وخت کې مې یو د ګناه نه په زړه کې یره ډېره زیاته پرته ده، الله نه یریږم، خوف په دې یریږم. او دویم مې د الله د رحم امید هم ده چې الله به را باندې رحم کوي، رجا ورته دا دوه څیزونه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی په دې وخت کې چې د کوم انسان په زړه کې دا دوه څیزونه راشي، یو یره چې ما سره به الله څه کوي، مخکې قبر دی، ځنکدن دی او بیا ډېرې قصې پسې دي، الله به څه کوي چې دا یره راشي. او دویم تمې په زړه کې راشي د الله د رحم چې که زه ډېر زیات ګناهګار یم خو زمونږ رب ډېر زیات مهربانه. دا دوه څیزونه چې راشي بس دا د د کامیابۍ نښه ده. رسول الله مبارک فرمایي وایي چې د کوم څیز نه یریږي د هغې نه به خدای بچ کړي، او چې کوم څیز ته تمه ده الله به ول هغه ورکړي. نو دواړه څیزونه به په زړه کې ساتئ، هم تمه د خدای د رحم هم یې. مولانا نبی جګر صاحب د خدای پاک وبخي وی دکان کې ناست وم په کورسۍ د هغه د بالا ماړی کې یو دکان کې دا میډیکل سټور کې به ناست، کله به مونږ ورلو سره به کېناست. وی په دکان کې راغله خاص کورسۍ وه، وی دې کې یو ملنګ غوندې سړی راغی، دا تورې جامې چولې دي او سیخ دی ورسره، داسې کونټه یې ورسره سیخ وي چې څنګه راغی وی هغه سیخ یې د ځمکې داسې راوبارو، یو شړنګ یې نارې کړی. وی ما ته وایي چې هغه بجلیګر ته؟ وی مې چې خدای سړی په سب جنجال ورځي په مونږ دا شی را ټک نه وایي، دا څه په مصیبت ورهی ده، ځکه چې غټ سیخ دی ورسره او ځمکې له ټک ورکړو داسې ښه په غوسه کې بجلیګر ته؟ وایي چې خدای بلا نه مې خلاص کړي، دا څه په جنجال وړېدم. نو هغه وی بس زه غلی شم. نو یې ګوره ته ټول عمر خلکو ته د جنت خبرې کې چې جنت دی او جنت دی او جنت له به دی او جنت له به دی، په لږو لږو خبرو خلک جنت ته رسې، اوس دقه د دوزخ نه رالم او دا سیخ مې پکې واو ښه مې غرغنډه کړی دی، او که بیا دې بس تش د جنت خبره وکړو د دوزخ دې ونه کړه دا سیخ دل په دا خېټه کې در باندې چې بابا توبه معافي معافي دواړه به کوو. قرآن شریف کې رب العالمین یو خوا د جنت ذکر کوي بل خوا د دوزخ ذکر کوي، ورپسې بل آیات کې د دوزخ ذکر کوي ورپسې د جنت ذکر کوي، دواړه کوي.
دې کې څه فایده ده چې دواړه د جنت او د دوزخ ذکر کوي؟ دې کې دی چې د جنت خوشحالو ته اته واورې او د جنت خوشحالی هغه ته زده کې، نو ستا به جنت ته او د الله نعمتونو ته شوق پیدا شي. او خوا کې ورسره د دوزخ ذکر کوي، دا ولې؟ دې دپاره دوزخ ذکر کوي چې ستا په زړه کې یره پیدا شي. یره بعضې خلک خوب وویني، ډېر خلک موږ ته وایي یاره چې بېګا مې یو ډېر خطرناک خوب لیدی. څنګه خطرناک؟ په خوب کې مې د محشر یعنی د حساب کتاب میدان ولید، یاره په خوب کې مې دوزخ ولید. نو یریږي غریب او رپیږي. دا خطرناک خوب نه دی، ګوره دا ښه خوب دی. په خوب کې چې د دوزخ ولید او د الله عذابونه دي ولیدل، دا ډېر ښه خوب دی. دا خدای پاک تا ته ښایي چې ته برابر شي، پړه کې د یره پیدا شي او نیکي شروع کړي. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه راغی خپل خور ته حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها ته ام المؤمنین، وی حفصه بیګا مې یو خوب ولید ډېر خطرناک دی، ویریږم. وی څنګه؟ وی ودوم وی دوه فرشتې راغلې او وی زه د لاسه ونیوم بویه تلم، او چې څنګه بوتلم نو یو کنده د لوی کوي دی او اور پکې بلیږي دوزخ، او د دې دوزخ د دې کوي په دې سر باندې یو دوه لرګي دي، داسې خښتې دوه لرګي. وی زه بوتلم، وی ما ته هغه دوزخ ښه وی ډېر یېرېدم. وی ما ته وایي چې مه یېرېږه مه یېرېږه مه یېرېږه. وی ټول د دوزخ علامې راته وښولې مې ولیدلې. حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خوب بیان کړ. دا الله رسول زما ورور داسې خوب لیدلی. عبدالله ابن عمر حضور پاک کو فرمائے وی عبدالله ابن عمر ښه سړی دی، انه رجل صالح. خو یو خبره ورته وکړه ارمان چې د شپې تهجد یې شروع کړل، ډېر ښه وی، ډېر ښه سړی دی. د شپې تهجد یې شروع کړل، د شپې مونځ، نو ډېر ښه وی. بس عبدالله ابن عمر تر مرګه پورې تهجد پرې نه ښودل. نو تهجد خو په خپله ښه شی دی، لیکن جهنم لیدل دا څه خطرناک شی نه دی. یا په خوب کې ما په خپله یو ځل جهنم په خوب کې لیدلی، هغه اوږده قصه ده درته کوم. یو لوی میدان دی غټ د حساب او کې د کتاب، نو په هغه میدان کې دا دوزخ کاری نه، خو دا کنټینر تاسو بلی دی که نه، کنټینر دا کوټه شانتې وي، دا سامان پکې راوړي، داسې یو کنټینر غوندې شی دی، هغې کې پټه لګېدلې ده، پټه لکه څنګه چې د ګنو په دې میل کې پټه لګېدلې، ګیرې پې ور وغورځېدې. یا تاسو ر خدای پاک حج او عمرې له بوځي، نو هلته کې بیا دا پټه لګېدلي سامان پې خلک ورچوي، هغه پټه سامان وړي. نو اوس هغه دا پټه ذهن کې به راځي، خو مې دوزخ ونه لیده، خو په دې کنټینر کې یو پټه ده، داسې په منډه تیزه روانه ده، او دا پټه د کنټینر په دې ویښ کې داسې تو شوې ده، هغه اخوا داسې ګلی غوندې را تو شوې ده، او دا کنټینر دا لاره د مچو د ډمبرو جالي دی پکې ډکه ده، او فرشتې لګیا دي، یو یو کس رانیسي او په دغه پټه یې ورغورځوي، او دا پټه باندې چې واوره په تیزۍ پټه هلته لاړه شي او بیا داسې لاړه شي، زه یم اخوا دوزخ ته هلته غورځېږي دا خلک، بس رانیسي او دا مچۍ ډمبرې پې بنګېږي، او د یو یو کس رانیسي او په هغه پټه یې ورغورځوي او پټه یې دوزخ ته وړي، پټه یې ورغورځوي دوزخ ته وړي. خوا کې کنډه، ما ډېره موده مخکې دا خوب لیدی، خوا کې یو کنډتار دی، او د هغې کنډتار نه پورې غاړه سورې دی د الله د عرش سورې دی، او هلته علما ناست دي، ډېر علما محدثین پکې مې ډېر ولیدل، څه زمانه یې خو زمونږ باباجي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه هم پکې ناست دی، او نور هم دي. نو ما ورمنډه کړې، مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه، داسې قسمه خلک ناست دي. نو ما ورمنډه کړې په کنډتار کې داسې لږه لار وه، ما ورمنډه کړې. نو ما باباجي ته وی، مونږ ورته باجي ګل وی، ما وی هغه پلانکې یې ور وغورځو، پلانکې یې ور وغورځو، پلانکې یې ور وغورځو. وی دلته ته کښېنه، بس دې کې ګوتې مه وه، دا د الله کار دی، دلته کښېنه موږ سره، دې ګوتې مه وه. نو زما وروڼو دوزخ په خوب کې لیدل
یا د الله عذاب سړي په کې ویری او جنت مې یو ځل لیدلې ده مې په جنت کې پخوا په دې پیښور کې هغه ویسپا دغه نه دی هغه رکشې اوس خدا نور دي کنه دغه والا دا تیز رفتار دا تیز رفتار نه هغه پخوانه هغه ویسپا هغه دغه وی رکشې به مې دغه رکشې دي او خلک پکې ناستي او په هوا روانې دي په رکشو کې خلک ناستي په هوا روانې دي نو الله یې تاسو مونږ جنت له بوتلې کې او الله یې د دوزخ نه مونږ له امان راکړي نو دا دوه کاره سنت شو یو واده او نکاح د شوال په میاشت کې او دویم کله چا نیکړې نکاح او کویدنې کړي نو دا سنت جمدي کې ها نکاح وتړه او که څوک پکې نیټیک دي او واده پکې کوي نو او دې کې سنت طریقه او الله شپږ روزې او دریم هر وخت کې په زړه کې دا سوچ کول د خدای نه یره کول او د الله د جنت تمه کول په دې خبرو به اکتفا وکړو زه لږ بیمار یم ناجوړ یم او بس تبه مې پرون داسې کېږي لږ طبیعت مې ټیک نه دی خوله مې موچه نو مې د دې ملګرو سره ملاقات به مو وکړو او دوه درې خبرې به مو دعا وکړې